रसूलुल्लाह मुबारक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई मन कान लहू शारुन फलियुकरिम چې د چا ویښته وي نو د دې ویښتو د قدر وکړي د عزت وکړي. یو صحابي مسجد نبوي ته راغی او دا ږیره مبارکه او سر مبارکه چې دی دا ویښته یو طرف بل طرف ته تللي وی د سره داسې شی نشته چې دا ویښته پې برابر کړي یعنې ګمنځ کړی وی غوړ کړی وی. او د رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم عادت مبارک بداو چې ویښته به ګمنځول هم او غوړول به هم. حالان کې د رسول الله مبارک ویښته چې ګمنځولو ته ضرورت نه لرو، ولیکن د امت د تعلیم دپاره چې د چا ویښته وي نو دوی به د ویښتو قدر کوي. جناب سیرت صاحب دی وجه نه الله تعالی انسان ته په بدن کې شلو ځایونو کې ویښته ورکړي. بدن یې وړوکی دی لیکن ویښته چې الله تعالی ورکوي نو شلو مقاماتو کې ورکوي. علما د فلسفې وایي د انسان په ټول بدن کې تقریبا 15 میلیونه ویښته دي. یوازې سر او مخ کې 1 میلیون برابریږي تقریبا، بلکې یوازې په سر کې د 80,000 نه تر 1 لاکو پورې دا د ویښتو غټوالي او نریوالي پورې منحصره ده. د چا ویښته نري نو بیا ډېر پکې راځي او د چا ویښته چې کمي دا غټي نو په هغې کې بیا کم راځي. نو ویښته د الله تعالی نعمت دی. علما وایي انسان دپاره ویښتو کې 20 فایدې دي. د هغې به درته یو څو ووایم. یوه فایده دا ده چې ویښته د انسان د ښایست سبب دی. د چا چې ویښته نه وي هغه ورپسې ډېر خفه دی. ټولنه کې یو بل قسم ښکاري، خلکو باندې ښه نه لګېږي، بلکې هر نعمت چې انسان نه الله تعالی واخلي دی بیا هغې پسې خفه وي. نو د ویښتو قدر هغه چا سره وي چې چا نه الله ویښته اخیستي دي. دې زمانه کې که فکر مو کړی د چا چې سر کې ویښته نه وي نو دا خلک ته ډاکټران ته ډېرې روپۍ اخلي، هغه ویښته ورته کري، حالان کې ویښته بل ځای نه راوړي، هم د دې خپل سر ویښته د یو ځای نه روباسي او بل ځای کې ورته خښوي. یعنې ویښته دومره قدرناک شی دی چې دا سبب د جمال. دویم نمبر ویښتو کې فایده دا ده چې د انسان بدن کې دننه حرارت دی. انسان خو 4 شیانو نه جوړ دی، خاوره ده، اوبه دي، هوا ده، اور دی. دا هر یو زیاتیږي. هر عنصر چې زیات شي د انسان طبیعت ورسره خرابېږي. کله چې حرارت د انسان په بدن کې زیات شي هغې نه تور زیړی جوړېږي، د هغې نه شکر جوړېږي، د هغې نه نورې مریضۍ دردونه. دې ویښتو کې دا کمال دی چې دا کم حرارت په دې بدن کې پیدا دی دغه زیاتي حرارت د ویښتو په بیخونو باندې وځي، یو قسمه بدن ته یو هوا غوندې ورکوي. دریم نمبر فایده په ویښتو کې دا ده چې قوت الاحساس زیاتوي. حس چې ورته وایي پویه درک. د ویښتو کمال دا دی چې دا انتهایي ډېر زیات. څلورم کمال پکې دا دی چې د انسان بدن کې کوم داخلي میکروب دی او جراثیم دی هغه د ویښتو په ذریعه باندې دا د بدن نه راوځي، ویښته پاک پاتې شي. پنځم نمبر کمال پکې دا دی چې د انسان دا ویښته بدن د خیرو نه او د خاورو نه ساتي. یعنې که ویښته نه وي خو دا خاوره خیرې به په دې پوستکي باندې ورځي. شپږمه دا ده کوم چې خارجي میکروب دی او بدن ته داخلېږي نو علما د فلسفې وایي بیا دا ویښته بدن ته نه پرېږدي، مدافع دي. اووم نمبر دا دی چې د انسان دا بدن د ګرمۍ نه ساتي. کم ګرمایش چې د انسان بدن ته تاوان رسوي هغې نه دا بندوي. اتمه دا ده چې انسان بدن د یخنۍ نه ساتي. هغه یخني چې د انسان د بدن دپاره مضره ده هغه ورسره بندېږي، بیا د انسان بدن محفوظ وي. نهمه دا ده چې دا د لمر چې کومه شعاع ده دا د انسان د پوستکي ته نه پرېږدي، دا د انسان بدن چې دی دې سره محفوظ کوي. داسې علما د ویښتو متعلق تقریبا 20 فواید ویلي دي. خلاصه دا ده چې ویښته دا د الله تعالی یو نعمت دی او د دې قدر پکار دی، د دې احترام پکار دی. نو دا 20 مقاماتو کې الله تعالی د انسان په بدن